السلام علیکم منور امید نرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وي. عزتمن د نوښار په خیشکو علاقه کې ډېره افسوسناکه واقعه مخې ته راغلې. پلار او دوه زامن بې دردۍ سره ووژل شول. اخر ولې راځي مینهوالو د دغه کورنۍ خبرې تاسو سره موږ په دې ویډیو کې شریکو کړو. ما سره د ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې راولې زه تاسو ته د یاد کې نه وکم تاسو کو چلې زموږ په دې نیوز کلک چینل کې نوی وی چینل هم نوی سبسکرایب کړئ. مهربانو کې تاسو زموږ د نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خو که اوس ته ټاله دې شان وخه چې هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي. عزتمنو خاره وس دغه شانتي بې ګناه خلک وجل کېږي چې بېګا د شپې ناوخته د نوښار په خیشتو علاقه کې عزتمنو یو پلار دوه زامن په موټرسایکل باندې عزتمنو دوه کسان راغلل. په دوی باندې ډزې وکړې. د دغو د ډزو په دوران کې عزتمنو یو پلار او دوه زامن ولګېدل. چې عزتمنو ولګېدل نو سمدستي دغه دوه زامن او یو پلار عزتمنو ځای په ځای باندې مړ شول. د هغې نه بعد بیا دغه لاسونه راغستل شوي دي. د احتجاج په نیت باندې په رول کې کېښودل شوي دي او د انصاف غوښتنه کوي. عزتمن دوی وایي چې زموږ نه چا سره څه دښمني شته نه مو چا سره څه جنګ جګړه کړې ده. ځکه عزتمن چې دوی د تبلیغ د کور کسانو تبلیغ او د دوی نه به ښه کارونه خوړېدل. داسې څه نه چا سره څه جنګ جګړه کړې وه او ښه نیک عمل او داسې څه بدماشان هم نه وو داسې بد عمل هم نه وو څه غلط هم نه ګرځېدل. خو نه پوهېږو عزتمن چې ولې خلکه داسې کوي چې د یو کس د بل کس انسان د انسان وینو ته تږې یعنی ناستې دی. د یو انسان قتل د ټول انسانیت قتل دی. داسې کار هېڅکله نه دی په کار. ښه په مینه محبت باندې خپله زندګي تېروئ. د نبایتونو نه هېڅ هم نه سازېږي. یو څو ورځې ژوندون دی ښه په خوشحالۍ باندې تېر کړئ. الله تعالی د دغه کورنۍ ته د زړه صبر ورکړي. زموږ د عزتمن تننه زه معلومات د تیزې پورې د نوي معلومات د پاره د سره زموږ د نیوز کلک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې اوسره د ټالې نشان وښئ چې هر یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.